قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. جزاك الله. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا. دا وس ممانعت شیخ سے بھئی ممانعت از مشابہت کفار سره بزان نه مشابه کوي چې دا غو جامه یو شانتي نو ته بل شانته غوندي دا او هيئت یو شانتي ته بل شانته جوړای. ممانعت از مشابهت کفار دا هغه تحشرون پوری ٹھیک ہے تحشرون دا لا الى الله تحشرون ٹھیک ہے. یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو لا تکونوا کالذین کفروا ورے بیا جهاد ماده کې ختميږي چې دا وو شانت شي واضح کنه مسله د جهاد او د انفاق ته کنه ټول دغه ذکر کیږي. لا تکونوا مکه تاسو کالذین کفروا په شانت د کافرانو یا المنافقون منافق بلا سے او جاغه جامد مومن نا کو کله به یو کله بل مشرکانو کله به اهل کتاب جامه وقالوا ذوبوا وی د منافقانو لاخوانهم ها ورون اخبرتا فی شانهم پشان دوی اذا ضربوا فی الارض کله به چې دو سفر کو پزمکه کی او فماتوا ذو بمرشو چې کله به یعنی په سفر روانو خپل نو مرګور سره او سفر به کو بلال کې دونه مرګ راغی او کانو غزن یا دو غازیانو غزن معنا غازن دا غازیانو فقتلوا دو بقتل شو دو بسوي څه خبره وکړه قالوا دو بویل اخوانهم خپلون ته وسوي لو کانو عندنا اغه نور رونو چې کوم هغه رونو ته چې کوم پکور کې بناستو نو هغه ته به وی لو کانو عندنا نو ما ماتو کوم تاسو سره ناشوي نو موږ باندې مړو خو موږ لاړو او جهاد لاړو نو موږ مړ شو دوه دا خبره کوله وته پیګه وکنه وما قتلوا انا بمږ قتل شو موږ په لار موږ لا مر راغې دا موږ په سفر وزکه مر راغې کو کې موږ لا مر نه راغلي او کومه د دشمن د لاس قتل شون د وجه چې موږ جهاد تراوتو نو د دې وجنا دا دواړه شیونه باندې مرګ راغلی نه به قتل شي وي. وما قتلوا ليجعل الله ذلك دا ولی الله تعالی وی چې تاسو ګور داسې ونه وای اے مؤمنانو ولی دا دو چې تاسو دا خبرې کوي ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم چې وګورئ دې لرا افسوس پرون تاسو کې حالت رښتیا وي چې ځان د جهاد ته نه وته یا زما دا رور نه وته دی به مړ نه وي او نو دا یو وسوسانو هغه غر څه کوي هغه ثواب پسین لاو کوي کنه. والله یحیی و یمیت دا کلام الهی دی. الله ژوند کول امر کول کوي فلا یمنع عن الموت قعود مرګ چې دا قعود او ناست دا مرګ نه منع کوي پیګه فلا یمنع عن الموت قعود پیګه والله بما تعملون بصیر الله پاک سره جدا څه کوي او بصیر دی فیجازیکم به تاسو سره دغه اجر درکې او سزا درکې. خو لیکن دا خبره مکه دا غلطی دي. ولا ان قتلتم فی سبیل الله دا لام قسمیه دی. الله وی زما د قسم په خپل ذات باندې ولا ان قتلتم لام قسمیه دی. زما په ذات خپل قسم وی کچا تاسو قتل شولې په لار د تعالی کې یعنی الجهاد چې جهاد دی او موتم یا اسم مړ شوی په خپل مرګ باندې
نو لمغفرة من الله بیا بخشش تاسو لپاره د طرف د الله تعالی نه دی من الله لذنوبکم د پاره د ګناونو تاسو مغفرت تاسو د طرف د الله تعالی نه لذنوبکم ورحمت خیر مما یجمعون او رحمت تاسو لپاره مهرباني د الله تعالی بهتره ده د هغه څه چې تاسو جمع کوئ کومې نه کوي د الله مهرباني دا ده چې هغه په هر ځای کې انسان سره وي خو نیت د انسان ګوري ولئن متم او زما د قسم په ذات خپل باندې که تاسو مړ شئ او قتلتم یا تاسو قتل شئ په جهاد کې فل جهاد لا اله الا الله تحشرون ټول به تاسو الله مخې راځي او جمع کېږي الله ته پیږي کنه بل خو باندې دی لا اله الا الله تحشرون فی الاخرة فیجازیکم الته به تاسو ته کچته په جهاد کې مړوي قتل شوی داغه لوی اجر دی داغه نه چې په خپل مرګ مرشي داغه نه خدای اجر لوی دی فبما رحمت من الله لنت لهم دا اوس شیخ سے وایي چې خطاب خداوندی عالم بسوی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم برائے عفو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اللہ تعالی خطاب کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ته وی چیز دا ما خو معاف کړ دغه چانه چې په دې احد کې لګه کوتای وشولا او زما ستا په امر کې کوتای را وسلا مورچه پرې خودله کنه ما معاف کړو زته معاف کا خیر پیغام کنه الله تعالی نبی علیہ السلام خطاب خداوند عالم بسوی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام سره خطاب کی الله تعالی برای عفو صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین چې ته معاف کا چې دودا مورچه پرې خدلا اور الاستا امر ونه منو خیر زما فکر تیر چپیر باقی روزگار پیګه بګا دا و دې کې دغه ته اشاره ده او دا کوم ده پوری دا مومنون پر ها فل توکل المؤمن دې خدای رکو نه رکو نه نو الله فرمایي فبما رحمت من الله لنت لهم داما زائد دی مفسرین وی زائد په قران کې هنر راځي سنه سماده وی یا تایید یا دغوی یعنی فبرحمت من الله لنت لهم کما ته لري کې نو معنا کې خلل نه پیدا کیږي ورسره کا نو په سبب د رحمت طرف د الله تعالی نه اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم پتا ما ډېر لوی رحمت مهرباني کړې ده لنت لهم چې ما نرم کړی ته یا محمد صلی الله علیه وسلم دې صحابه ته او نو د دې وجنا ته ستا اخلاق لا خلق ډېر راځي اخلاق ولا ولو كنت فظا کې جتویت فظ یعنی سیء الخلق وي بد اخلاق دی تیز اخلاق دی او غلیظ القلب او سخوی زرستا یعنی جافیان او ډېر سخوی او دوسرا تا سخت روی چلو لن فضلو من حولک دو با متفرق شود او تیخت بکر ودو من حولک چاپیر تانا بیا ودا سی چاپیر تانا نو ناستا دا تانا چاپیر ناستی دا استاد اخلاق وجه نبی علیہ السلام دا اخلاق ونا دیر مخلوق آغا یعنی مسلمانان شیو نو دا دی وجنا اللہ پتا دیر لوی رحم کرے نو خیر دی تامان ام دیر دا اللہ تعالی اول نبی علیہ السلام اولی والا صفاتوں کو کہنا چې پتا ما دم رحم کړی احسان مې کړی دی تما سخت طبيعت نه ګرځولې نرم زواله مې ګرځولې دا چې ټول تا نه چا پیری دا دی وجنه نو وسو ته چې فاف عنهم ذا
عفو وکړه نه کنه ته ما عفو وکړه ها ما عفو وکړه فاعفو عنهم تجاوز وکړه د دیونه ما اتوهم چې دو بسر اتل کړی چې هغه مورچه پرې خېدا ذات او ته معافي وکړه پیګه په کنه پیګه او واستغفر لهم او طلب د مغفرت غواړي د لپاره خیر چې دا کوتای دونه وشله دا بخشش ورته وکړه وشاورهم فی الامر اول دا چې ته دوسره مشوره کوه په کار کې یعنی مطلب دا دی چې یو کار کوي ته نو دوسره رای د دونه اخله باقي که بیا کم ستا په فکر کې کومه رای هغې مطلب کوه خو دوسره مشوره کوه ولې چې یو سړی ته په محله کې یو کار کېږي او ټول راغونډ شي او مشوره وکړي نو د هغه ټولو په رای خو نه کښي خو یو کس دوه رای به وي که نه ولیکن ټول خو خوشحاله شي که نه چې یاره زما نه خو هم رای اخیستې ده مشوره یې اخیستې ده وشاورهم فی الامر د دې وجې او اذا عزمت کله چې د قصو کې علی امضاء ما تريدو په کولو د هغه څه کې چې ته اراده کوي نو بیا فتوکل علی الله بیا په الله باندې توکل کوه پیګه به کنه ان الله يحب المتوکلین الله خوښي متوکلین علیه پدې داس خبر وانه ان ينصركم الله فلا غالب لكم که امدادو کی تاسو را الله تعالی نو بیا پتا سو باندې غالب بل څوک نشتا چې تاسو باندې بل څوک غالب شي ان ينصركم الله يعينكم على عدوكم كيوم بدر لکه بدر پرز باندې الله تعالی تاسو سره امداد وکړه فلا غالب لكم او خو ډېر هغوم ډېر زیاتول و فوج به زیاتول لیکن هلته کې الله تعالی وخته دا چې دا دو مغلوب شي مسلمانان غالب شي نو فلا غالب لكم بیا څوک تاسو باندې نشي غالب کېدی وان يخذلكم او کچته رسوا کوي تعالی سول الله تعالی دشمن ته یعنی یترکو نصرکم خپل امداد پریږي تاسو لکه کيوم احد هغه احد مثال هلته کې الله تعالی امداد پرې خو ده نو فمن ذل سوک ته هغه بیا ينصركم من بعده چې تاسو امداد کی د دین رستو بعد خذلانه پس رسواینا ان لا ناصر لكم بیا سوک تاسو باندې ناصر نشته وعلى الله او په الله باندې توکل کوه لا غیره نه په بل چا باندې وعلى الله لا غیره فليتوکل المؤمنون الله باندې توکل کوي په بل چا نه کوي څوک مؤمنان پیږي وما كان لنبي ان يغل پیږي دا اوس بیان د نزاهت د منصب د نبوت ته او شیبا د وهم او د خیانت پدې کې باندې کوي د نبی علیه الصلاۃ والسلام په نبوت په منصب کې با سبل سو بدګماني نه کوي بلکې هغه پاک دی د هر څه نه دا سره ذکر کی دا جنگ احد کې مال د غنیمت ډېر راغلو نو باغې کې دا مال د غنیمت تقسیمې ده نو باغې کې او صادر کمبل برک کمبلو که سور کمبل نو هغه دې رخص هغه نو بعضو د خلینو دا وته دا کې دي چې دا چا غسی دا نبی علیہ السلام غسی پیګي ونه خلک یعنی دا خلینو وته نو د دې وجنا دا منصب د نبوت باندې یو قسم شیبا یو وهم راغی نو الله جل شانه دا شی لوشته بیا کار نه کوي نو د دې وجنا
الله تعالی اوس دغه بیانې چې په پیغمبر په منصب باندې وګورئ بدګماني نه کوي چې دا شی اخیستې د مال د غنیمت اخیستې پیږي کنه دا هغه مبینه پورې دا بیان ان وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين دا الله تعالی فرمای دغه قطیفه چې وا حمراس دا د بدر پرز باندې دا واقع شوه نو بعض خلق دا خبرو کې چې دا نبی علیہ السلام باغشتي نو دا غي الله تعالی بیان کوي وما كان لنبي وما ينبغي لنبي مناسب ندی او پیغمبر د پاره ان یقول لا چې دی غلول کی غلول نشي پټوالي د مال نه په مال د غنیمت کې سړی یو شی پټ کی دا پیغمبر د شان سزا مناسب نه دی ومن یغلو هر څوک چې وي پیغمبر نه ومن یغلو هر څوک چې هغه پټ کی مال د غنیمت نه شي یاتی بما غل یوم القیامت دی براتل کې په هغه غلا باندې چې هغه قیامت پر د پټ کړی دی پیګه حاملا له علی عنقه حاملا له علی عنقه پسټ باندې پروت دی او داسې په میدان محشر کې روان یو عبادت شي د ملوي پیټه په سر کړ ودا غمال د غنیمت جمع په دنیا کې پټ کړي نو ته پیغمبر د شان سره دا مناسب دي چې دا شکار وي نه ایچل مناسب دي ثم توفى كل نفس بیا به پورا ورکی الله تعالی هر نفس تا غالی تا وغیره په قیامت کې به الله تعالی هر چاله پورا ورکی ما کسبت ما عملت چې کوم عمل وکړي نو ته پیغمبر اسلام دا عمل کې چې سوال قوم په مخ کې دا کړی وهم لا یظلمون شیئا او الله تعالی ذاته نه کې دي شي چا سره نو د دې وجنا دا خبره تا سو غلطه کړې چې چا کړې دا چې دا خیری شي دا نبی علیہ السلام اغستی وی افامانه تبا دا بشارت اخروی دی آیا هغه څوک چې تابع وي رضوان الله د رضامندۍ د الله تعالی باندې تابع وي فاطاع اولم یقول هغه غلو نه وی کړی د الله په رضامندۍ باندې تابع وي دا کمن آیا دې غني پشانت د هغه چا دی با چې دی وګرځي با امانه رجاعه بسخط من الله په غصه د الله کې نو دا دواړه برابر نشي چې یو هغه وی چې هغه رضامندي دی الله تعالی هغه غلول نه وی کړی او بل هغه دی چې هغه وګرځي په غصه د الله تعالی کې چې غلول کړی دی معصیت غلول کړی دی نو تاسو خیال چې دی نبی رسول نعوذ بالله دې دوی مخالفونه دي نه دی کمن باب ساحت من الله نه خو کېده وما واه جهنم د دې کس خو بځای جهنم وي دا د نبی علیہ السلام په حق کې د استعمال دا لوی عظیم ګستاخی ده وبئس المصير او دا ور جهنم دې بد ځای دروجو دې مرجع دي هي دا ور جهنم هم درجات عند الله دوی د اصحابو د پر مختلف دي خلقو به مختلفي درجې دي دوی پر درجې دي په الله تعالی باندې او الله بصیر علی لذن کده بما یعملون هغه چې دوی کوي کوم فیجازی اهم به الله بدل ذری بلور کی لقد من الله علی المؤمنین او دا خیالات وې د ځړن او باسي بلکې شکر ادا کوي چې تاسو باندې الله احسان دی پیغمبر اسلام پتا سو باندې پیغمبر کی لقد من الله علی المؤمنین یقینا احسان کړی دی الله تعالی مؤمنان باندې اذ باث فیهم چې ویلګ بدو کې رسولا من انفسهم او رسول د نفسونو دونه یعنی چې د علاقه د کلی اوسیدونکو نو دا د الله لوی احسان دی پتا سو باندې او یتلو علیهم آیاتی جلولی پر خلق باندې آیاتنا
دا الله تعالی چې القرآن ويزكيهم اپاکی دولرا من الذنوب د ګناہوں نه ويعلمهم الكتاب خيد الله کتاب چې قرآن دی والحکمت او سنت احادیث نبوی دا خی ورته الله په احسان دې په دوه باندې تاسو په دې دا خبره کوي چې د مال هغه مال د غنیمت نه وین کان من قبل لفی ضلال مبین اگر کوي تاسو مخکې د دې بعثت رسول الله قبل بعثت رسول الله صلی الله علیه وسلم په ضلال مبین کې په گمراهۍ بینه کې دا د الله احسان ومنئ چې الله پتا شي پیغمبر وګرځا تاسو په دا خبره کوي ازاله د حسرت د هزیمت د دوستانو از دوستانو تبا یعنی حسرت یعنی د هزیمت او د شکست د دوستانو نه بدا نه ګرځي جواب د شوبې د دشمنانو چې کوم شوبې دا غنه به جواب کوي صادقین په الله بیان دی پیګي صادقین پیګي ان کنتم صادقین وایي ازاله د حسرت ته هزیمت از دوستان په جنگ احد کې چې کوم دوستانو هغه افسوس کې اوس او هغه هزیمت وخوړ ولی هغه موچای پرې خو ده اوس دا ازاله کوي نبی علیہ السلام الله تعالی او الله د دې ازاله کې وجود چې تاسو دوستان یې د الله تعالی او دا شوبې مو به د زړه نه وباسي د تیر چپې یې شو بس پیګم او پدې کې زجر د مؤمنانو ته یو قسم زجر په طریقې سره دا حسرت د افسوس د دا ځای لکه الله تعالی اولما اصابتكم مصیبه قد اصبتم مثلها آیا نو رسیدل تاسو ته مصیبت به احد په احد کې قد اصبتم ټیک ته جدا خو تاسو ته ورسېدل هر کله چې ورسېدل تاسو ته مصیبت په احد کې په قدر د اویاو کسان سره نو قد اصبتم مثلها تاسو رسول او اغوتا دوچند دینا مثلها د دین دوچان به بدر په بدر کې دې سره بدر ولګوي ولی په بدر کې تاسو قتل 70 وکړو و اسر 70 منهم او دوچن شو کنه دیکھو قیدان نو په احد کې او اته کې تاسو اویا کسان قتل کړل غونه په بدر کې او اویام قیدان کو دا قیدان خو په منظر د قتل لګنه ولی دغه هغه هو کنه کو وجل خو وجل شي کنه نو تاسو اته کې دوته مصیبت رسول او مثلها دو مثلا قلتم ان هذا او تاسو تعجب کوئ د دینا چې ان هذا څنګه رااله دا مسلمانګه ته مخه ته پیګه بګا او نو دا تعجب تاسو دا یې څه دا خذلان چې موږ مسلمانان یو رسول الله صلی الله علیه وسلم په موږ کې موجود دی او موږ ته دا شکی سره چې دا څه وجه قولوا تو هو من عند انفسکم تاسو دا وایي چې ان هذا من اين لنا هذا د کوم ځای موږ ته دا شکی سمېلاو شو نو قول لهم دو ته وایي په جواب کې هو من عند انفسکم دا تاسو د نفسونو نه تاسو ته حاسس لانکم ترکتم المرکز فخذلتم پیګه تاسو پرې خو د مرکز نو تاسو رسوانه شوي مرکز پرې خو دغه عبد الله بن زبیر پرې خو رضی الله عنه چې هغه امیر نو دا تاسو د خپل نفس نه راځي دا کوتای تاسو نه وي تاسو صبر کړی وي ولې تاسو ته خود قانون پیش کړو کړه شرطونه ان الله على كل شيء قدير الله پارشیز باندې قادر دی ومنه النصر ومنعه دوار کار کوي الله تعالی
ما اصابکم یوم التقى الجمعان هغه چې ورسې تاسو ته پرز دو یو ځای کېدل دو جماعتونو چې هغه احد دی بی احد فبإذن الله بإرادته دا د الله اراده و الله دا اراده و چې دا شدو ته تنبیه ورشي بل وليعلم المؤمنین الله تعالی ظاهر کی کامل مومنان وليعلم المؤمنین حقا حق مومنان کی کامل مومنان هغه ظاهر کی بل وليعلم الذين نافقوا او دا رنګ ظاهر کی الله تعالی خلق چې هغه منافقان دي پکې منافقان هم پته ولګي چې دا د مال د غنیمت خواهشمند دي کنه د اعلان کلمت الحق دي وقیل لهم او ویل شدوتا تعالوا راشه تاسو پیګه هر کله چې دوی د قتال نه وګرځیدل عبد الله ابن ابی او د مرګري دوه حاضر شو کنه میدان ته راغلی دو نو دو وی چې مونږه جګړه سره کو دې جګړه نه څه فایده چا ځان په زور باندې خرابو دا خبره نو دو ته ویل شو چې راشي قاتلوا فی سبیل الله تاسو جهاد کې بلا دار او ادفعوا یا دفع کې تاسو دفع راولای عن القوم دا قوم د مونږ پیګه مونږ سره مرګري شي نو قالو دوی لو نعلم قتالا کوم ته معلومه س جګړه او س کمه نو لتباناکم مونږ بتا بشي استاسو نو دا خبره وکړه نو د دې وجه دو جګړه نه رسو شو الله تعالی وایي چې دا منافقان چې عبد الله ابن ابی منافق رئیس المنافقین او د مرګري چې دي دو دا خبره وکړه نو او نو هم للكفر يومئذ اقرب منهم للايمان دا دو کفر د پدې وخت کې ډېر قریب شو د ایمان نه ځکه چې دوه بکاله آمنا کله به او ته تاسو سره کفار ته خدا خبر چې دوه دو کفر ته ډېر دي شو پیګه بما اظهروا من خذلانهم للمؤمنين پیګه وکړه چې مؤمنان رسوا کړ دو سره مرګتیا پرې خدلا دی وخت دوی کفر ته نه دي شو نو د دیو جنا حجی مالیس شو زیران کړو اقرب منه للایمان یقولون دوبوي بافواههم بخلو سره ما ليس في قلوبهم هغه چې هغه د بلونو کې نو یعنی بخلا به یو څو بل کې بل څه والله اعلم لیکن الله خفو دې بما یکتمون هغه چې دو پټه من النفاق دې نفاق نه الذين دا منافقين خلق دے قالوا جبوا ويبدو لاخوانهم اخبل رونتا وقادوا ادو بناسو د جهاد نا کوم رونتا چې هغه جهاد نه ناسو نه بر جهاد تا قادو نمر ان جهاد سره لګوي لو اطاعونا ما قتلوا دوبو توي دا ناسو کتا سو تابعداري کړی زمونږه او موږ سره ناسو لکه موږ چې ناسو د شهدا او د احد ته وي نو ما قتلوا تاسو باندې قتل شي قل لهم هو دوتا فدروا عن انفسكم الموت تاسو دفع کوي فدروا معنا فدفعوا عن انفسكم الموت ان كنتم صادقين که تاسو رښتون کې فی القعود بناست کېدا په کور کې دانه چې بشترک پروت ساده اخلي ولا هغه نشي اغستیس د دې وجه دا مرګ څه دې کې نه دی چې دا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله وصلى تعالی د شهداو د احد داغو الله تعالی نورم اعزاز او اکرام کوي شیخ سے وہی بیان اعزاز و اکرام شهداء احد در بارگاه خداوند انام پیګه پیګه دا د مؤمنین په ځای دا دغه
چې د الله په نس باندې د دوی څومره اعزاز اکرام دی د شهداو د احد نو د دوی نور هم زړه ښه شو پوهېږې نو دوی خفه وکړه نو دا تر هغه مؤمنونو کوم ځای مؤمنون کوم ځای هغه دی که نه رکوع ده که نه نږدې ځای ده ښکاري نه درته ما خو نظر هم پرېوته ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا او ګمان مه کوه ته ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا د شهداو د احد کې مطالعه الذين هغه خلق چې قتل شي په لار د الله تعالی کې امواتا مړه دا مړه نه دي بل هم احیاء هم به ورته مقدر باندې بلکې دا ژوندي دي عند ربهم پنځ رب خپل باندې او یرزقون دول رزق هم ورکولی شي خوراک هم کوي چې خوراک کې خو ژوندي دي که نه خو دا خوراک کم دی کوي یاکلون من ثمار الجنت دا په میوو د جنت کې دوی خوراک کوي بعد هلته کې روحونه یې رسېدلي هلته کې پوهېږې پې که نه فرحین بما آتاهم الله من فضله او دو خوشحالی حاصلون کی دی باغ سبان چې دو لور کا الله تعالی د خپل فضل خپل مهربانۍ نه پیګه وکړه نو د دې وجه نه الله تعالی وایي چې دا د دوی امتیازي شان دی عامو مسلمانانو چې هغه وفات شي مړ شي پیګه وکړه د شهداو د احد نو دا الله تعالی د دو اکرام او اعزاز وکړي ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم او دو وهم يستبشرون دلته هم مبتدا مقدر او دو خوشالي حاصلې بالذين خلق باندې لم يلحقوا بهم جاغنري یو ځای شي دو سان من خلفهم د شا طرفنا په دنیا کې چې پاتې دي هغه رونو باندې مومنانو باندې دو خوشحالي حاصلې او دا خوشحالي په حاصلې چې الله خوف علیهم بیا الله خوف علیهم چې ګوره په موږ باندې سیاره نشته اگر که موږ دنیا نه لاړو او په موږ باندې سیاره نشته یعنی اولا هم يحزنون ان دو غمجن دي په آخرت کې خپ امر بمزه کی دي دا ایستبشرون بنعمت من الله او دو خوشحالي حاصلون کی دي په نعمت الله تعالی سره یې نعمت څه شي ثواب د طرف د الله تعالی نه وفضل او زیاتواله د پاګې باندې زیاتواله څه چې رضامندي د الله تعالی وان الله لا یضيع اجر المؤمنین او الله تعالی نه ضایع کوي اجر د مؤمنانو یا د مؤمنانو اجر الله تعالی نه ضایع کوي ځکه المفوض الیه الامر دا د دوی امر الله ته سپارل شي دي نو د دې وجه نه الله تعالی په نس باندې ډېر مکرم ډېر عزتمن خلق دي الذين استجابوا لله والرسول دا قصه د غزوه حمراء ته اشاره ده الذين دا قصه د غزوه حمراء او اسد ورته وی شي ده دا دغه سره واده چې کله دور رااله د سنا دغه واپس شو دا ته مور شي کنه صورت ته سودی لا وختي بابا نه خدا وختي پرون او کنه سسته کې موږ ور بیا خلاصي کې نه او کنه دا خو کدا چې وته پریوته خو بیا پراته نو دا وسو قصه دې ته ویل شي قصه غزوه حمراء الاسد دا یعنی مومنین و مجاهدین د احد ته بشارت اخروی ورکړي الله تعالی پیګه کنه دا چې څو کېدو شکه سو خوړو په بل راز باندې دغه قافله
چې د ابو سفیان وا هغه روانه شوه او خو دې بدې طرف راتلله نو هغه شو سو سره د دو امداد راغی نو دو جګړه وکړه دو بدې کې شکست خو په احد کې نو چې سوا کې نږدې شو مکې ته نو دو دا سوچ وکړو چې راځئ چې بیا واپس لاړ شو د دو لږ کسان دي لږ نفر دي چې بس ختم یې کړو او خلاص شو تینا پیږه به کنه نو د دې وجه نه دو بیا یې پدې کې یو کسو او هغه ته سوال جواب وکړو چې دا سه لاشه نبی علیہ السلام ته وایي چې ابو سفیان سره د قافله بیا ته واپس راځي پتا سو حمله کوي نبی علیہ السلام دا خبره صحابه ته وکړه نو صحابه را اوچت شو نعیم بن مسعود اشجعی دا یو کسو چې مکې نه راته نو دته سوال جواب وکړ نعیم بن مسعود اشجعی پیږه نو دا خبره نبی علیہ السلام ته وکړه دلته کې په صحابهو کې بیا هم دا خبره خبره شو نو د دې په دې وینا باندې د هغه مؤمنانو نور مزرونا هغه زیات هغه کې ایمان تازه شو وی چې ښه دو اوس مونږه ختمي بس دو بیا وي پټای مټای هرڅه وو په چاخ په تر چاله سونه تر چا سر تر بس راوته میدان ته او دو لاړ او پسې لاړ هلته کې ابو سفیان ته پته ولګي چې دا چل او صحابه بیا در پسې راغله کار د خرابي هغه سره قافله او مال او سړی بس هغه سب نیمه خرڅ کا سچ کوم چې دوه اغسته هغه لاړ او تختید اقرا هغه مار دو بیړو زراړو ځان نو دیتا غزوه حمراء الاسد ویل شي نو دا الله تعالی یې د دو سو کو د مجاهدینو هغه اطمینان او دغه خوشحالي الله تعالی چې ګوره دا سم کول شم چې په اسانه مې د تمال د غنیمت مې راوښ دا هغه ته اشاره ده دا هغه عالمونه پورې دا نه مؤمنین ان کنتم مؤمنین الذين استجابوا لله هغه خلقو چې هغه منل دا استجابت کړي دي د قول د الله د رسول من بعد ما اصابهم القرح پس چاغه هغه ته هزیمت حاصل شو روس داغه نه چې رسیدل هغه ته زخمونه قرح معنا زخمونه په احد کې به احد په احد کې وته رسیدلو او بیا هم هغه استجابت ته قول د الله د رسول کو بیا میدان ته شو للذین احسنوا منهم دا خلق ته چې دا ډېر نیکان دي دونه بطاعته بطاعت الله تعالی کې وتقوا او دو سو کړو دو پرهیزګاری وکړه نو د دوی لپاره اجر عظیم دوی لپاره اجر عظیم دی مخالفت ونه کو چې نه موږ خو وس شکې سو غوړه ټولو سرونه تړل دي لاسونه ماتي خپې ماتي اوس پځي الله تعالی وی چې دوی لپاره اجر عظیم دی او هو جنت دی جنت دی الذين دا خلقوا قال لهم الناس چې وی دو ته خلقو نه مراد نعیم بن مسعود اشجعی دی چې هغه راغی دا غاڼه او هغه دا الوی چې ان الناس قد جمعوا لكم اے نبی علیہ السلام خلق چې دی خلق نه مراد ابو سفیان د مرګریو قد جمعوا لكم دو جمع شو تا جمع شوی تاسو ته لیستاسلوکم چې تاسو به خندیو کیوه قد جمعوا لكم لیستاسلوکم چې تاسو به خندیو کې ټول ختم کی نو فخشاهم داغونه یراو کوي نو چې دا خبره ورته وکړه نبی علیہ السلام ته نبی علیہ السلام صحابه ته وکړه فزادهم ذلك القول زیاد کړ دا قول ایمان د دوی ایمان او تصدیق په الله تعالی باندې نورم دو کی جذبه پیدا شوله کدا مسلمانان د دې خو خو وي ښا پرون را سره څه وسره بیا وی چې جګړه ته میدان ته وځه
وقالو دوی حسبنا الله صحابه आवाज وکړو کافی دې موږ دې پاره الله تعالی کافینا امرهم بس د الله امر موږ له کافی چې وي ونعم الوکیل وس الله تعالی موږ دې پاره ډېر ښکلی کارساز ذات دی پیږه او زموږ خپل امر خپل پیغمبر ته پرېښی الله ته پرې نو فانقلبوا بنعمت من الله نو بیا واپس راغله په نعمت په احساناتو د الله سره وفضل په مال دولت سره پیږه فضل بسلامت وربح واضح لم يمسسهم سوء او نه شي داغه ته بدی یعنی بغیر د جلوزی قتل وغیرہ جرح دا پکې سمون شو او هغه مال کراړو وتبعوا رضوان الله او بل طرف ته تابع وګرځي د طاعت الله تعالی د الله د رسول خبره مومن الله والله ذو فضل عظیم الله خاوند فضل لوی دی انما ذالکم الشیطان دا شیطان چې نعیم بن مسعود دی دا شیطان القائل لكم چې ان الناس قد جمعوا لكم دا دومره یو قسم دباو غوډه دیوم دا غوړ ډل نه کنه دا شیطان دی یخوف اولیاءه یخوفکم چې دو يرول تاسو لره یخوفکم اولیاءه د اولیاء خپلونه جا کفار دي نو فلا تخافوهم غره دونه ونی یریږي اس طریقې باندې مې یریږي وخافونه دمانه ویریږي فی ترک امر چې زما امر پر نه کړي ان کو تم مومنین واضح دشمنان اسلام کی سرگرمیوں کے بابت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی چونکہ اسلام دشمنان چې څومره هغه ډېر ګرم هغه چې موږ د صحابه ټول به خندې وکړي نو نبی علیہ السلام تعالی تسلی ورکړي اوس شیخ صاحب دشمنان اسلام کی سرگرمیوں کے بابت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دا علیمون په دې عذاب علیم دا تسلی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ولا يحزنك الذين اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم غم کې دیونو غوځي تا خلق یسارعون فی الكفر چاغو منډي وی کفر ته نو دا ته په دې باندې مقام نه کې دا کفر ته منډي وی دي انهم لا يضر الله شيئا دو زره نشي رسول الله تعالی دې شي بفعلهم خپل فعل سره بلکې انما يضرون انفسهم لو خپل نفسهم ته ضرر رسي يريد الله الا يجعل لهم حظا دو دایره دلري چې اونګه دي الله تعالی دو دي پر حظا نصيبا حساب الاخره په اخرت کې دا الجنت دی جنت دو دغه کوي پیګه وکنه خپل حساب ختم ولهم عذاب عظیم دو دي پر عذاب عظیم د فنار په جهنم تخفیف اخروی پر کفار وسوي ان الذين اشتروا الكفر بشك خلقو چاغو واغه کفر بل ایمان په بدل د ایمان کې لن يضر الله شيئا الله ته سزا نشي رسولي ولهم عذاب علیم ادود پر عذاب مولم دي درناک دي پیګه دشمنان اسلام کے چند مزعومات اور خیالات اور ان کی جوابات خبیرون رضا بیانی کی پیگے بگا دے اسلام دشمنان یو سو عزم دی قصدون دی خیالات تھی او دے آگے جواب اور کی اللہ تعالی پیگے بگا تا ترا خبیرون پر بیانی خبیر کم دے رکو دے کنا تعملون بما تعملون خبیر پیگے بگا دا بیان دے ولا يحسبن الذين كفروا گمان مکر اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یا گمان دے نہ کہ آ خلق چې کافران دي گمان دے نہ کہ آ خلق چې کافران دي چې انما نملی لهم چې ما دوله مهلت ور کړی دی دا دې گمان نه کیدو خیر لانفسهم چې دا غوړه دا مهلت د دو نفسونو لپاره دا دې پدې دلاور کیږي نه چیرې دو ته بودی نه رسی ابا دا خپل آرامي توبه نه کینو دا گمان دے نه کیدو چې دا مهلت دوی لپاره کنه د خیر د نفسونو لپاره انما نملی لهم نمهلهم ما دوله مهلت ورکړي لیزدادو اسما چې دوی زیات سره ګناه لره بکثرت المعاصی ګناونه زیات کی دا غره وجه
ولې د کافر عمر چې زیاتېږي نو هغه عذاب دی که نه د مؤمن عمر چې زیاتېږي نو درجې اوچتېږي پوهېږئ که نه پوهېږئ او اعمال نیک کوي که نه ولهم عذاب مهین او دوی پر عذاب دی داسې چې ذو اهانة فی الاخرة بیا به تماشا کوي ما کان الله لیذر المؤمنین دا جواب د سوال د مقدره نه الله تعالی به وایي دا یو سائل سوال وکړو مثلا چې الله تعالی دا مؤمنان ولې په داسې حالت کې پرېښودل وی ما کان الله لیذر المؤمنین نه دی الله تعالی چې پرېږدي د مؤمنان علی ما انتم علیه په هغه څه باندې چې تاسو یې ای مؤمنانو پوهېږئ به که نه حتی داسې نه پرېږدي ګډ وډ چې مخلوط یې تاسو حتی یمیز الخبیث من الطیب چې الله تعالی جدا کړي خبیث ناپاکه د پاک نه پوهېږئ به که نه نو دا به په څه سره معلومېږي دا به په جهاد سره معلومېږي جهاد ته اشاره شو که نه پوهېږئ به که نه چې کله کوم سړی جهاد ته راووت نو هغه پاک شو چې کوم نو هغه پلید پاتې شو وما کان الله لیطلعکم علی الغیب او نه دی الله تعالی چې خبر درکړي تا ته په غیب باندې پوهېږئ به که نه فتعرف المنافقین من غیره ګنې چې ته وپېژنې منافق د غیر منافق نه تا ته خو پته نه لګي عبدالله ابن ابی رئیس المنافقین نبی علیه السلام مجلس کې به ناست نه و مخامخ به ورته ناست پټکې به یې والی چې تسبیح به یې په لاس کې اوږده اوږده ګیره پوهېږئ به که نو دا تا ته هېڅ پته نه لګي چې ته دا خبیث او طیب دا پاک وما کان الله لیطلعکم علی الغیب ولکن الله یجتبی من رسله لیکن الله تعالی ورکی د رسولانو خپل من یشاء او چې خوښ شي نو فیطلعه علی غیبه خبرداری ولا په غیب ورکړي چې الله ولا نه ورکړي د پیغمبر لا علم غیب نشته چې څو پوهې الله ولا خبر نه ورکړي هغه بیا وحی شو فونه شو مطلب باندې من یشاء هغه چې خوښ شي فآمنوا بالله ورسوله نو اے خلقو تاسو ایمان راوړئ یقین وساتئ تاسو په الله د الله په رسول باندې وان تؤمنوا او که تاسو یقین وساتئ وتتقوا او تاسو ځان بچ کئ د نفاق نه نو فلکم اجر عظیم تاسو بر اجر لوی دی پیغمبر سره منافقت مه کوئ چې د په مجلس کې ناستئ د مخالفت کوئ پوهېږئ به که نه ولا یحسبن الذین یبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خیر لهم دارنګې یو انسان الله تعالی مال دولت ورکړی دی الله وایي چې ولا یحسبن الذین ګمان دې نه کوي خیال دې نه کوي هغه خلق یبخلون چې دوی بخل کوي بما آتاهم الله چې الله ولا ورکړی من فضله د فضل او د مال دولت نه دې دانوي چې ګنې زه الله ته نږدې یم ځکه چې مال ډېر مال دولت راځي هو خیر لهم ګنې دا د لپاره غوره دی نه بل هو شر لهم دا مال دولت چې څومره راځي نو دا شر دی پوهېږئ به که نه د ده چې هله چې الله حقوق پکې نه ادا کوي دارنګې یعنې صله رحمي نه کوي صدقات نه ورکوي نو دا د لپاره شر دی بل هو شر لهم سیطوقون ما بخلوا به زر چې غاړې ته به واچولی شي ما بخلوا به هغه چې دو بخل کې بخل په کمې کړی دی بزکاته واضح دی که نه وصدقاته وصله رحمي دا پکې نه وي ادا کړي نو دا به غاړې ته واچولی شي دا مال د ده ټول یوم القیامت په ورځ قیامت او بیا ان یجعل حدیث کې راځي بیا ان یجعل حیتا دا د لبه شکل د مار ورکړي شي خامار ورکړي شي فی عنقه دا به د سر نه راشتاو شي فتنحشه نو دله به بیا ګزار ورکړي په دې کړه دا ګزار به ورکړي
دی به چې کوم دی هغې باندې مواظب کېږي غاړې نه به یې تاوي نو چې څومره ډېر وي نو ښه به غټي پوهېږې به که نو دا ډېر مال د دپاره شر شه که خیر شه شر شه که چې پکې نه زکات وي نه پکې خیر و خیرات وي پوهېږې به که نه نو دا یې بل هو شر لهم سیطوقون ما بخلو یوم القیامه باقي که ته دا وایي چې دا به همیشه ما سره نه لله میراث السماوات والارض میراث دا الله دپاره دی دا څه همیشه چې پاتې کېږي دا الله ته پاتې کېږي لله میراث السماوات والارض یرثهما بعد فناء اهلهما اهل د اسمانونو د ځمکو به ټول فنا شي او دا هر څه به چا ته پاتې شي الله ته پاتې شي نو ته پې څنګه فخر کوې اته وایي چې دا ما دپاره خیر دی که هو خیر لهم نه بل هو شر لهم پوهېږې که والله بما تعملون خبیر الله هغه چې تاسو کوئ خبردار دی په اجازې کوم وي